دشبه داستان. لو یو مهربان الله پس پیڅل نامه اسبوګ مې رادیو قدر منو اوریدونکو سلامونه ستړي مشي او لرنګینې یو ډکه شپه مو په خیر. دا د یو ور بیا مو زه سلیمی ورور د شپې داستان خبرونه په لړ کې د نیکه په زړه پورې ناول یوې بلې برخې ته هرکلی کوم. د ستمونو او اشغال پر وړاندې د لویاړه ډکو پښتنو شاه زلمیو پر فولادي ارادو سنباله مبارزه دا او دې ته ورته ډیر مطالب د نیکه په زړه پورې داستان کې رانغښتل شوي. هیله ده له داستانه خوند واخلی او تر پایه راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. دوه ورځې وروسته میرویس خان له آهنګر او یوه بل ملګري سره جنګي کلا ته ورغی. په یوه مجلل سالون کې یې پذیرایي وشوه. د زندان مشر د مالیې ټولولو مسؤل او علي حسین خراغ لاس ورته ووایه. یوه شیبه د میرویس خان د تجارت په اړه وغږېدل، بیا سیاست ته راغلل. میرویس خان د ګرګین صفت وکړ، ویې ویل چې ښه مدیریت لري او په ډېر هوښیارتوب یې ټوله سیمه تر واک لاندې راوستې. رضا علي او د زندان مشر خوشحاله ول. له شتمن میرویس خان نه یې ډېره استفاده کولای شوای. دا ځوان سوداګر ګرګین ته تر ټولو لوی صادق کس ورښکاره شو. خو د مالیې مسؤول وویل، یوه پوښتنه، هره ورځ تاسو له شل کسان توپونو ته تړو او ته بیا هم زموږ صفت کوي، دا ولې؟ د آهنګر لنګې ولړزېدل. میرویس خان وخندل، موږ له سلو کلونو راهیسې همدا حال لرو. تر غزني د مغولو لښکرې پرتې دي. شمالي برخې د تزاري روسیې تر واک لاندې دي، خو په ټولو کې تاسې ښه یاست. که لس وژنې، سل نور ژوند ته پرېږدي. بله خبره دا چې زه تجار یم، خپلې ګټې ته ګورم، په دې خبرو پسې دومره سر نه ګرځوم. د غرمې ډوډۍ راغله. مختلف خواړه او کباب شوی سلامت په سفر میز کېښودل شو. د مالیې مسؤول د کلات له څو کلیو شکایت وکړ، ویل یې چې ډېر کلیوال مو ووژل خو لا هم حکومت ته سمه مالیه نه ورکوي. د ګرګین پر وړاندې مې اعتبار کم شوی دی. میرویس خان ور یاده کړه چې دا مشکل به دی حل کړي. وروسته یې له جیبه څو وړې قوتۍ راوایستې. یوه یوه قوتۍ یې د کوربنو مخې ته کېښوده. د زندان مشر په بیړه قوتۍ خلاصه کړه. یو دم یې چغه کړه، اوه خدایه څومره ښکلی! دو نورو هم قوتۍ خلاصې کړې. په ټولو قوتیو کې د سرو زرو یوه یوه ګوتمۍ ایښې وه. د زندان مشر وویل، وګورئ ما ته خو هندوستانی هنر ښکاري، په دې ګوتمۍ کې څومره ظریفه میناتوري کار شوې ده. میرویس خان وویل، دلته تش لاس راتګ راته ښه ونه ایسېده، هیله کوم دا واړه سوغاتونه په ډېر څه ومنئ. د زندان مشر ګوتمۍ په ګوته کړه. لاس یې د مالیې د مسؤول سترګو ته ور نږدې کړ. په خوند یې وویل، واه ښکلې نه ده؟ د مالیې د مسؤول ټنډه تروه شوه، څه یې ونه ویل. میرویس خان د تګ اجازه وغوښته. قربانه ولاړ شول. میرویس خان د سالن په دروازه کې د مالیې مسؤول ته وویل، د کلات له هغو څو کلیو بېغمه اوسه، مالیه به پخپله کندهار ته درته راوړي. د مالیې مسؤول سترګې وځلېدې. څو ورځې وروسته میرویس خان کلات ته لاړ. خپل هغه قومیان یې راټول کړل چې صفوي حکومت ته یې سمه مالیه نه ورکوله. میرویس خان له هغوی څخه هیله وکړه چې پاتې مالیه په خپله تر کندهاره راورسوي. یوه هم څه ونه ویل. خلکو د خپل مشر په هوښیارۍ باور درلود. میاشت وروسته په خوراکي موادو بار کوچنی کاروان جنګي کلا ته ننووت. په زرګونو پوځیانو کې آوازه ګډه شوه چې د میرویس خان په نوم د هوتکو مشر څو یاغي کلي د مالیې ورکړې ته مجبوره کړي. په دوهمه ورځ میرویس خان یو لیک ترلاسه کړ. د مالیې مسؤول مننه ترې کړې وه. لیکلي یې وه چې د ګرګین په وړاندې یې له لاسه وتلی اعتبار بیرته خپل کړ. میرویس خان به کله کله جنګي کلا ته ورته. د پوځ قومندانانو او ګرګین ته نږدې کسانو ته به یې سوغاتونه ورکړل. میرویس خان په لنډ وخت کې اعتبار پیدا کړ. د مالیې مسؤول او ځینو نورو کسانو به په یو شمېر مسایلو کې مشورې هم ترې اخیستې، خو ځینې وختونه به له ښاره د باندې ووت. د مختلفو قومونو له اعتباري کسانو سره به یې ناستې درلودې. هغوی به یې په پټه پوهول چې د ګرګین پر وړاندې سره یو موټی شي.
یوه ورځ د مالی مدیر له ګورګین سره د لیدو سمینه ورته برابر کړه. بالاخره ميرويس خان تر ګورګین هم ور ورسید. شاوخوا یې وکتل. په جنگي کلا کې ګڼ کورونه آباد وو، بازار یې درلود. یوې او بلې خوا ته پلي او سپاره پوځیان ګرځېدل. ميرويس خان د دوو عسکرو په بدرګه مخکې لاړ. په جنگي کلا کې یوه بله وړه کلا جوړه وه. دا کلا یې د نارنج ماڼۍ بلله. ميرويس خان نارنج ماڼۍ ته ورننووت. ښکلې وه. په سپینو دیوالونو کې یې ګچینه میناتوري ښکارېدله. ميرويس خان یو آرت سالون ته ورغی. ګورګین له رنګ سور سړی و، شنې کڅوړنې سترګې یې درلودې. ډبلو سرو بریتونو یې لاندینۍ شونډه پټه کړې وه. ميرويس خان ور وړاندې شو، تعظیم یې وکړ. شاوخوا یې وکتل. سالون هسک و. پر مخامخ دیوال د غروب غټه منظره راځړېدله. په منظره کې لمر ټیټ و، د سمندر اوبه سرې ښکارېدلې. ګورګین وخندل. په خیر راغلې، ستا نوم مې پخوا اورېدلی، اوس مې له نږدې ولیدې. ښه نو ته ميرويس خان یې؟ ودرېد. د ګورګین ونه په تالار کې له ټولو ولاړو کسانو لوړه وه. ګورګین د میز له سره یو جام ور واخیست. ميرويس خان ته ور نږدې شو. له خولې یې د شراب وبیت. ویې ویل، ملګرو مې ستا صفت راته وکړ، ویل یې چې په کندهار کې صفوي حکومت ته تر ټولو مخلص انسان یاست. غلی شو. یو دم یې چیغه کړه، والکانو میلمه ته یو څه راوړئ. یو کس راغی، پر میز یې پتنوس کېښود. شېبه وروسته یې ميرويس خان ته یوه پیاله ونیوله. ميرويس خان پوزه کش کړه، له پیالې د تورو چای وایت. ميرويس خان د زندان مشر ته اشاره وکړه، هغه لاسونه وپړکول. یو ځوان له یوه پتنوس سره راغی. ميرويس خان د پتنسه پر سر وریښمینه ټوټه لرې کړه. ګورګین ته یې وکتل، ویې ویل، اعلی حضرت، تاسو په ډېر څه ارزئ، تش لاس راتګ راته ښه ونه ایسېده، د اوس لپاره مې یو کوچنی سوغات ومنئ. ګورګین د پتناسه له سره نیم ګز اوږده توپانچه ور پورته کړه. په ځیر ځیر یې ورته وکتل. د مالیې مسؤول وویل، صاحب، انګریزي توپانچه ده، پلاستیک یې سره زر کار شوي. د مالیې مسؤول په بیړه کړکۍ ته ودرېد. د پردې څنډه یې پورته کړه. په خوند یې وویل، صاحب، ميرويس خان مخلص انسان دی، علي جناب ته یو بل څه هم راوړي دي. ګورګین کړکۍ ته ور نږدې شو. لاندې یو تک سپین ښکلی آس ولاړ و. د مالیې مسؤول وویل، ترکمني آس دی، له بدنه وړ ښکاري خو په منډه کې جوړه نه لري. ګورګین بیرته پر خپله څوکۍ کېناست، جام یې ډک کړ. ورو یې وویل، خو یوه پوښتنه. ميرويس خان غلی و. ګورګین وویل، ميرويس خان، موږ ولې دومره درباندې ګران یو؟ ميرويس خان وټوخل، غاړه یې صافه کړه او ویې ویل، صاحب، موږ پښتانه یو متل لرو، وایي چې ګټه په تاوان کېږي. ګورګین وخندل. ميرويس خان ته یې د کېناستلو اشاره وکړه. زیاته یې کړه، پوهېدم پیشو د خدای لپاره موږکان نه نیسي. ټولو وخندل. ميرويس خان وویل، صاحب، زه تجار سړی یم، له سیاست سره مینه ده جوړه، تل په خپلو ګټو پسې ګرځم. ګورګین وویل، خو موږ تجاران نه یو، له جګړې پرته په بل څه نه پوهېږو، د ګټې لپاره مناسب ځای ته نه یې راغلی. ميرويس خان وویل، برعکس، تر دې ښه ځای نه شم موندلی. ګورګین په حیرانۍ ورته وکتل. ميرويس خان وویل، زه لوی سوداګر یم، خو تر اوسه مې یوازې له هندوستانه مالونه راوړي دي. غواړم چې خپل تجارت اصفهان ته هم وغځوم. اورېدلې مې دي چې د اصفهان په لاره کې غله ډېر دي، کله کله پر کاروانونو حملې وروړي. اوس به پوهېدلې یاست چې. ګورګین په خبره کې ور ولوېد. په خندا کې وویل، بس پوه شوم، هوښیار سړی یې، د خپل تجارت امنیت ته دې پام دی. سمه ده، موږ به ستا د کاروانونو په ساتنه کې مرسته درسره وکړو، خو غلی شو. ویې ویل، مخکې دې څه ویل؟ ميرويس خان په حیرانۍ ورته وکتل. ګورګین یو دم وخندل، آه، په یاد مې شول، ګټه په تاوان کېږي، خو په دې کې موږ تاوان کوو. ستا هر کاروان به زموږ عسکر بدرګه کوي، نو زموږ ګټه څه شوه؟ ميرويس خان وویل، صاحب، ګټه مو معلومه ده، په هر کاروان کې مو عسکرو ته تنخوا او د لارې مصارف ورکوو. مالیه هم ستاسو خزانې ته درځي. پر دې سربېره جنګي کلا هم ځینې مصارف لري،
هر میاشت به د سرو زرو شل سکې درته را لېږم. ګرګین وټوخل، جامې پر سر واړاوه او ویې ویل: بیا هم خپلې ګټې ته ګورې. ستا په خبرو کې مې صفوي حکومت ته د صداقت کومه نښه ونه لیده. د مالیې مسؤول وویل: صاحب، میرویس خان په کلات کې د څو یاغي کلیو مالیه راټوله کړه. ګرګین چغه کړه: غلی شه، دا درېیم ځل دی چې همدا یوه خبره راته کوې. د مالیې مسؤول سر وځړېد. ګرګین میرویس خان ته وکتل، ویې ویل: پوهیږم ته په خلکو کې دروند نوم لري، ډېر قومونه دي نازخلي، مونږ هم تر دې دمه کوم بد نه دي درنه لیدلي، خو یو شرط لرم، که دې پوره کړ و به منم چې صفوي حکومت ته مخلص یاست. شکی بادی دلی آس رنگ شو، سلای تری ولوید، نور آسونه ودری دل، دو مول وحلی کسان راغلل، لاسل ویدلی سلای یه لشگو پورته کرد. یو چه غکل اغا بلود شو؟ ده دلو لمن زنار راغلل. سوایه چه غباد ور سره یوله لونی لند سلای راغی. ده مخکینی آس قیزه یونی بلن شپک آسونه پس روان شول. دوری وی لاره نخ کاری دل شگی د سپرو کسانو پر لسو تندو تیری لگی دی. آسونه د شگو دی بی هست که غنده پل منکی ودری دل سپارک خطشول. هر یو د خپل آس قیزه تر مرد تاو کرد، سادرونه یه پر مخونو ورکش کرد، غلی پریوتل. شیبه ورست بعد لزور وود د شگو دانیه نشوی پرده کولی، خمره دوله لا هم نمناسته. یو سری مخلوص کرد، په زوره یې وویل: بلوڅه و بلوڅه، په څه غم دې واړولو؟ څادرونه لرې شول، شپږ کسه کېناستل، مولونه یې خلاص کړل، یو بل ته یې وکتل او ویې خندل. ټولو پر خپلو ټنډو څادرونه تېر کړل. میرویس خان وویل: له اوبو پرته مو خدای کومه خونه پاک شول. یو دم یې ناره کړه: بلوڅه څه شوې؟ تا خو ویل چې لاره را معلومه ده. تک تور ډنګر سړي په خپله سوکړه ګیره کې ګوتې تیرې کړې. ورو یې وویل: خان صاحب، نه یم غلط، په دې دښته کې مې زلمیتوب تیر شوی، هره خوا یې را معلومه ده. آهنګر په خبره کې ور ولوېد: ای د ظالم زوی، دا څنګه زلمیتوب دی؟ دا درې ورځې په شګو کې روان یو، شنډکی مو ونه لید. بلوڅ وویل: دې ته ریګ روان وایي. یوه ورځ د شګو ګڼې غونډۍ جوړې شي، بله ورځ د ورغوي غوندې خلاص میدان وي، دلته به لاره د ستورو له مخې پیدا کوې. میرویس خان وویل: خواړه څومره پاتې دي؟ آهنګر ولاړ شو، د آس پر زین پرته بوجۍ یې په خپلو ګوتو کې ټینګه کړه. ویې ویل: د آسونو وربشې کمې دي، خو زموږ چاره کېږي، دومره څه لرو چې دوی درې ورځې مو ژوندي وساتي. یوه بل وویل: خو په تکونه مو په تشېدو دي، له اوبو پرته ګزاره سخته ده. میرویس خان له خپلې ملا د اوبو په تک خلاص کړ. ویې ویل: یو څه اوبه پاتې دي، که تږي یاست نو به یې څښئ. غلی شو. بلوڅ ته یې وکتل، ویې ویل: حرکت کوو؟ نه صاحب، د شګو طوفان ټوله لاره رانه ګډه وډه کړه، له ستورو پرته هیڅ هم نشو کولی. یو غږ راغی: خدای دې وریز نه را پیدا کوي، که نه نو همدلته مو مړه بوله. ټولو وخندل. شیبه وروسته ټولو ته یې هم وباه، قبله نه معلومېده. ټول اټکلي په لمانځه ودرېدل. وخت ووت، د ماښام له لمانځه سره ستوري وځلېدل. ډله روانه شوه، ټوله شپه یې مزل وکړ. د سهار په خړه کې اذان واورېد. ورغلل، په سپېره دښته کې اووه اته خړې ګنبدې ښکارېدلې، لږ ور هاخوا تورې رمې پنډې وې. بلوط څا ته ورغی، یوه وړه ډبره یې ورواخیسته، لاس یې د څادر په سر ونیو، ګوتې یې خلاصې کړې. ښه شېبه غلی و، وروسته یې په اوبو کې د تیږې د لوېدو غږ واورېد. ټنډه یې تروه شوه. اوه، سل ګزه لاندې دي، زما له وسه وتلې ده. میرویس خان د ډولچې پړي ته لاس ور وغځاوه، خو تر هغه مخکې آهنګر پړی ونیو. له دې سره د څرخ غنجا شوه. له مخامخ کوره یو څوک را ووت، بېرته کور ته ننووت. دوې خټینې کوزې یې راوړې. ټولو اودسونه وکړل، په دښته کې په ملا پسې ودرېدل. وروسته چای راغی،
د شیدو چای پیروي او توده ډوډۍ و. یوازې بلوڅ خبرې کولې، نور د کلیوالو په ژبه نه پوهېدل، ټولو بلوڅي ویله. له لمرختو سره یې پتکونه ډک کړل. ډله بیا روانه شوه، ټوله ورځ یې مزل وکړ. د شپې د شګو د دوو غونډیو په منځ کې پرېوتل. سهار د ميرويس خان اوږه وخوځېده، سترګې یې رڼې کړې، لمر هسک ولاړ و. ميرويس خان په بیړه کېناست، ویې ویل: اوه، باید لمونځونه را وګرځوو. ځواب یې وانه ورېد. ملګرو ته یې وکتل، د ټولو سترګې رډې راختلې وې. مخامخ غونډۍ ته یې په ویره کتل. د ميرويس خان زړه ولړزېد. د مخامخ غونډۍ پر سر څو سپاره ولاړ ول. ميرويس خان شاته وکتل، لس دولس آسونه را روان ول. آهنګر خپلې تورې ته لاس کړ. ميرويس خان وویل: د جګړې لپاره نه یو راغلي. آهنګر وویل: غله دي. ميرويس خان په خبره کې ور ولوېد: تر وخت مخکې پرېکړه مه کوه. غونډۍ ته یې وکتل، سپرو ټوپکې ورته نیولې وې. ميرويس خان وویل: ځانونه مه وژنئ، خبره نه ده معلومه، د تورو او ټوپکو هم نه سره کېږي. سپاره راغلل، څو ګامه لرې ودرېدل، یو رامخته شو، په لوړ غږ یې څه وویل. ميرويس خان خپل بلوڅ ملګري ته وکتل. بلوڅ وویل: دا بلوڅان دي، وایي چې څوک یاست. نو ولې غلی یې؟ ځواب ورکړه کنه. بلوڅ ناره کړه. ميرويس خان یوازې په خپل نوم او د هوتکو په ټکي پوه شو. مقابل لوري څه وویل؟ ميرويس خان بلوڅ ته وکتل. بلوڅ وویل: وایي چې دلته څه کوئ؟ ميرويس خان موسک شو: خو ورته ووایه چې دلته د څه لپاره راغلي یو، ته نه پوهېږې؟ بلوڅ ناره کړه. ميرويس خان یوازې د بلوڅو د خان شهسوار په نوم وپوهېده. مقابل لوري ناره کړه. بلوڅ وویل: وایي چې وسلې وغورځوئ. د آهنګر تندی تریو شو: دا نو نه منم. ميرويس خان خپله توره وغورځوله. نورو ملګرو یې هم همداسې وکړل. یوازې آهنګر غلی ولاړ و. ميرويس خان د آهنګر پر پښه ور وخوت. آهنګر اخ کړل، توره یې له لاسه ولوېده. یو بلوڅ راغی، توره یې ور ټولې کړې. بل د ميرويس خان او د هغه د ملګرو لاسونه ور وتړل. دوو سپرو د خپلو آسونو تشو ته پوندې ورکړې. تور آسونه تیز ول. په لنډ وخت کې د شګو تر غونډیو واوښتل. د غرمې سیوری لا نه وړنګ چې تللي آسونه بیرته راغلل. خپلې ډلې ته ور وګرځېدل. یو یې له یوه مول وهلي دنګ سړي سره ودرېد. څه یې وویل؟ مول وهلی سړی په بیړه راغی. د ميرويس خان او د هغه د ملګرو لاسونه یې ور خلاص کړل. څو ځله یې یوه خبره وکړه. ميرويس خان خپل بلوڅ ملګري ته وکتل. هغه وویل: دوی بخښنه غواړي. ميرويس خان او ملګري یې د بلوڅو په بدرګه روان شول. ماسپښین یوې تنګې درې ته ورسېدل. ميرويس خان له پنځو ورځو وروسته ډبرې لیدلې. شنو ونو ته ورسېدل. له ډبرو اوبه راتویدلې. په شنه چمن کې تورې کېږدۍ ولاړې وې. د یوې کېږدۍ تر مخ تر سرو لمبو پورته پر سیخ پیلې سلامت پس راتاوېده. یو دروند غږ راغی: سترګې مو روښانه، په خیر راغلی. له یوې کېږدۍ یو تور چاغ سړی راووت. تک تور ډبل بریتونه یې لرل. په تورو شونډو کې سپین غاښونه له ورایه ښکارېدل. چاغ سړی ميرويس خان او د هغه ملګرو ته کلکه غېږه ورکړه. مول وهلی کس یې تر غوږو کش کړ. په خندا یې وویل: دا سوډر مې زوی دی، ځورولي خو به یې نه یاست. ميرويس خان غلی و. چاغ سړي وویل: هلی نو، ګرمې ده. ټول کېږدۍ ته ننوتل. پر لیمڅو سره کېناستل. ميرويس خان ګرد بالښت ته ډډه ووهله. ویې ویل: یاره شهسوار خانه، په دې دښته کې دې عجب شین ځای موندلی. چاغ سړي وخندل: هو ولا، په ګرمۍ کې دلته راځم. یو دم یې چیغه کړه. په بلوڅي یې څه وویل؟ ميرويس خان ته یې وکتل. ویې ویل: شونډې مو سپېرې دي، ورغږ مې کړل چې اول ډوډۍ راوړي. ميرويس خان غلی و. شهسوار د وچکالۍ کیسې راواخیستې. ویې ویل چې د مالدارۍ خونده نشته. د ده قوم ته یې دروند تاوان ورواړاوه. رمې په نیمایې ودرېدې. بیا یې د ګرګین د ظلم کیسې وکړې.
یاد کړه چې قوم یې درنې مالیې پر ملا مات کړل. غلی شو، یو دم یې خپل تندی په څپېړه وواهه. په خندا یې وویل، های های عجب سړی یم، دې تودو شګو مې مغزه را وچ کړي دي. ومې نه پوښتل چې دا اوږد مزل مو د څه لپاره راوهلی. پوهېږم بې څه خونه یاست راغلی. ميرويس خان وخندل، درته وایم یې. شهسوار یو دم وخندل، آه ظالمه، هغه باغ دې اوس هم شته؟ عجبه نار یې لرل. 5 کاله ووتل، تر اوسه مې لا په ژبه د انارو خوند پروت دی. غلی شو، ویې ویل، ښه نو د څه لپاره راغلی یاست؟ ميرويس خان وخندل، لکه چې له میلمنو په تنګ یې که څنګه؟ شهسوار خپل ټټر وډباو. دا څه وایې ميرويس خانه؟ شهسوار خان د غیرتي خلکو نوکر دی. د سنیو دسترخوان هوار شو، دوو کسانو غټ پتنوس راوړ، سلامت پسه پکې ایښی و. شهسوار خان وویل، وایه ميرويس خانه، له ناموسه پرته هر څه ته درته ولاړ یم. سر مې بیل که څه به ونه وایم، د هوتکو خان او خپل پخوانی ملګری به ولې خفه کوم؟ ميرويس خان وویل، ژمنه ده؟ شهسوار وخندل، شهسوار خان له خپلې خبرې نه اوړي، اوس ډوډۍ در واخله. ميرويس خان وویل، 40 گرجې عسکر غواړم. شهسوار خان یو دم وټوخل، لاړې یې باد شوې، ورون یې کېښود، د اوبو ډک جام یې پر سر واړاوه، د خپلې تورې لونګۍ پیڅکه یې پر خوله تېره کړه، تندی یې تریو شو او ویې ویل، ډوډۍ دې رازار کړه، خو تا ژمنه کړې وه. شهسوار خان وویل، ما کوم گرجۍ عسکر نه دی لیدلی. ميرويس خان وویل، دا عسکر 40 ورځې وړاندې د رباط په سیمه کې ترې تم شول. شهسوار خان په خبره کې ورولوېد، په بلوڅو کې خو کم خانان نه دي، بل ځای پسې غواړه. ميرويس خان وویل، خو په رباط کې ستا قوم پروت دی، ته یې مشر یې، او ستا له اجازې پرته هیڅ هم نشي کولی. ميرويس خان خپلو ملګرو ته اشاره وکړه، ټول ودرېدل. شهسوار په بیړه تر پایڅې ونیو. ميرويس خان کېناست. شهسوار وویل، خدا دې ونه ویل په گرجي عسکرو څه کوې؟ ګرګین رانه غوښتي. شهسوار چغه کړه، ته د خپلو خلکو له دښمن سره مرسته کوې، پوهېږي ګرګین سلامت کلي وسوځول، ښځې یې بې ستره کړې، ماشومان یې تر تیغ تیر کړل، یوازې په بلوڅو کې 800 کسان ووژل. ميرويس خان وویل، په دې ټولو پوهېږم. شهسوار خان په حیرانۍ ورته کتل. ميرويس خان وویل، پر ما څومره باور لري؟ تر ځان هم زیات. نو زما خبره ومنه، زه داسې څه نه کوم چې د خپلو خلکو او وطن په تاوان وي. شهسوار فکر په مخه کړ، یو دم یې وخندل، خپل یو ملګري ته یې آواز کړ، والکو زما چلم راوړئ. د هوتکو خان ته پسه کم ښکاره شو، پوهېده چې زه ډېر خوراک کوم، اشتها یې راوسوځوله، او له دې سره ټولو وخندل. د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه، او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د نیکه په زړه پورې ناول له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی یو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.